السلام علیکم، ویلکم ٹو کے پی کے بیوٹی چینل۔ کے پی کے بیوٹی چینل میں خوش آمدید۔ کتن کو یو زلے بیا دے کے پی کے بیوٹی چینل ناظر یو دیکھے ان کی موجودی محمد خان حاجی صاحب دے کور کے اور یاغی دس بھی وہ دا پروگرام دے پا 1920 تاریخ بنے او 20 تاریخ بنے۔ اب نور ڈیٹیل بتا بھائی ان کی خیر سا اس رغلی گلونو پروگرام میرے اس ایچ جی سی سی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اول ٹولو کا تم کو تا جی سمرا دو گلی چینل ٹولو تا ڈیرا دی ازڑنا شکریہ دو کو او بے دیکھنا بات چی دینو دو سلام تو کو انشاءاللہ نندی جمی منزور شو دک دے او دمو ایزوی دی وی ودا پر کام نه ناغی دی پر آدھا مرگری رغلی گلونا لگی و انشاءاللہ نمبر گلونا لگی سبا تا چی دینو روٹے پر کام دے موز دیگار دے خیر اسا او بل سبا دے دیدوار پر از دوی بجی نیکو دے او ڈولیم دا ٹولو تا چی سمرا نپو دی دی دو ویڈیو پہلا کیجی دو ویڈیو پہلا کیجی خبر دی دو ویڈیو بسنگی پہلا بو کیجی نو کچا تا خبر نمیشی دو ویڈیو بو پہلا کیجی نو کچا تا خبر نمیشی لے خبر بو کوو الو کون بے دینا بعد سو کوو کلی کی بے خوراو بار مو کڑے کا سمرا نپو دی بینا بینا بہانا بول ویڈیو گلو ٹولو تا سمرا بری نیو تا چی سو گوری دو ویڈیو نو شیر کے لائے کے او تے دیمو ترم نہ دیمو دی زی دی او دا دی پروگرام ٹول خبر دے تے سبو کے روٹی پروگرام دے بل سبو دی ویڈیو او دینی کو پستر جمعات کے 2 بجے ہوئی بس دا ریکارڈنگ مت ہو کی تو مر گئی ترا ترا جی جی سی ایم دس وی 16 اٹا دے موت کو وا درا اس پیوم دین نقصان ہے رو دین نقصان ہے کو خیر ہے مبا چی دی تے دے کو شول بھی سب کو نہیں سادہ جی میا دی جی سی ایم دس وی دی کو مت کبیر دی میا دی خود بول دے مر گرا مجھے خود بول نہ مقابلہ نقصان ہے رو جی ہر چہ بودے کہ بابری او بخول دوی پوری خستی ٹولو تا دای تلا دا چی وا نو امن دوی دوی اخر دا بای کاٹ کو کے ازی وا ازی زرنا خدمت کر منڈا کرنا دی وادی دا چت چم شاہ ہر دے کہ چی وی مو الو بنا خرا خوشا کہ بوسر تر کرا کی الو تو زکن کا پر دے چار کے وا درا سے بنا جی سب بابو نے اخرے چو بنے چ شربات پوچھے بالکل تو بیو بالکل میرا بڑی دی آواز دے کہ ہر سب بڑی دی خبرو کا چ زړه دې زړه نه پوله روړی مخینه اوریجو والا په دې ملګرو چې خالق وسی کنه مو مخینه هغه اول مو دا بادوم روړلو مو چې سال مخیا مو دا بادوم روړلو په دې کې کیسه ده چې دې هر څنه دې پوله په دې بیا خستی مو دې کې کیسه ده چې مالیا بادوم نه رسیدلی کالیا کوي او زلا دې مخ دا جاب جاب کو سه مشترا اوسه اوس محمد کبیر ار سدیر دین شلا ار سب خدای دې په خیر ته وګي چې دې اخره غمونه ما چې دې کړی او رډ وې ته په مخ ته خدای دې يهودا کوږي امين زوب د ګادر کې مين په ایس ور نه غلو خدا خیر دې دوه غ شوم پړې کې څنګه بدرا او دې دوه غ شوم پړې په کاغا بسو کې خدا به به خاطر او ته ډال دې پوجو راغنا او سره کا جوانا السلام علیکم زمي بابريز دي او دې گلون ریز دا او سیکنڈ سپورٹ دے پرس جو ټول موسا پر دا او سلام ټول دے مبارک کیتے دینا ما کے سپورٹ سے شی ہوئی خیر دا دے پورٹ دے او سو دے پورٹ دے خیر اس ها او دے پورٹ دے رام شے دے نیکسٹ جیر کے دا اور سارا جی کوم دے مائل گولی بھی چاکی گملا ٹو دی دیکھ رہے ہیں جو پروگرام شمان کا کر دی خدمات والے لگ جائے گا سر محمد خان پروگرام چلو دے گا نا وہ تو ٹوٹا پل کر دی یا بھائی رون دوستوں رکھ لی دی سنگ جی دی مجھے کلی فشاری مطلب ہے نہ گلو نہ ملو نہ لگئی سفر طریقہ ہے وہ آگے بس لگا دی گلو نہ ملو نہ لگئی وہ ٹول دے محلی خان رکھ لے وہ جائی رون دوستوں رکھ لے والا تو دیو خیر شاہد وہ دو بکی دنی بس دو سلسلہ چلی شو والا تو دیو خوش ہوئی
انشاءالله روټه بالکل روټه پکې دا روزي شي په دې په باندې انشاءالله او خدای تعالی دې دوه وته لکه دې ټول ټول همیشه خوشاله دي لری مندا یو والا په دې دوه وته کړو په دې او مې تر په دې کوم برکې شو خپل پر دې وتا په کوم او بس تنې دا بس وینې او بس انشاءالله دا بس ورو بالاګه بالاګه بالا شو مست مې پوری ورو دغه ورو دغه ورو پوری تر هغه ډوري راځه مې زه دغه دې دوه کیسه زه کومه ته مانګه دې سره پوری وګیو ته سي موتي ګوډي کنه به مزه دې دوه بارو خلو کې دوه دوه چې کړي دوه مې ډامې شو اسنګ دې دوه دې څنګه ټول د
شیر علی محمد زمان وقار الدین بڑے دبے خبر ہوئی دنیا چینل چکن کتن کے اٹو تو دو سلام نن چکن دے نو بس دے حاجی صاحب بدری ازوی چکن دے ودر ہے کہ آگے پسند چلا کے رگل جلون لا گی سامو تو چکن دے انیس تاریخ پنے ولیما دا مشوم اور پھر بیس تاریخ پنے دلے نکو دے بس رگلی کتن کو تو ویڈیو بس چکن جسم سفر دی اٹھول تے مو طرف دو سلام السلام علیکم خبر دے چو کے گورے نہیں گورے وہ بولتا تو خبر وہ کیا طرف نہ السلام علیکم ولکم وی کے بیوٹی کپل ہوتا نو دو سلام دے مصبران تا دو دو سلام دے عمران چھ بکے بری بھائی جی ابھی تصویر دا گانے گلن پروگرام دے سبب غوی شام انتے ولیما وہ بل سبب نکوڈ دے کنا چھ سو کرد لے شروع شے کنا او شیر بھی او شیر بھی ہاتے کنا شیر چھ او جگر نہیں جس جگر میں دم نہیں بیٹا بدمعاش تم او شریف ہم بھی نہیں ڈیر زبردست الا کا شیر دے پو نہ مری دو پسا رول زر خان دا نام چاو شرم نہ سپیشل دو سلام سامن تا ڈو تا دو سلام چھ سو کو سلام ہمری جی جواد صاحب خدمات بنے لگے آئے خبر کنفرم ویڈیو نہ خبر سہیلا او سہیلا دو سلام بکی ہو کہنا ویلی ټول مسافر ته دا درو دا وصل مې مو درکنه دا کبیر ودې ده بلونه پکې لگاو او چې سمه مسافر په بعد مې مو طرف نه ته دا وصل مې ده تو کاته دې سپیشل او مې کاته سپیشل بس اب مو ته پدې دې الله دې صحت مند دی الله دې حسن هو يا بكيزا السلام عليكم وين ترى بقول مسافر ده ده هو سلام عندي بقول بقولون ده سول سول لیٹر دی موت کو سول لیٹر دی موت کو یو دی موت کو مولی دی کیمرہ کے رہ لے گورا او او پھر کا زور ہے ہلا تو پڑھا کنا جس لے کیمرے کے وہ تا ریکارڈ سے کھا رہا ہے نا دتے ور ولا گوا دارول رول ریکارڈ کی بڑا کن مت
حاجی صاحب کیسا لیٹو نہ اٹھول مو چولی اوکلو اوس خوشحال ما دیر خوشحال ما دیر زی کوبل نو ما چے مو تو خلی پم پدی اگے کی تے بچے خوشی و شیر لا زڈر خوشحال ما سی گابو سالو گو ما دیر خوشی خبر ادا کنے بلجے کے خالق بات گاڑی ہا کی علی اللہ راشا دے ما شو دا می منسی دی دیر تو ز خوشحال ما لبونا لبونا لوڑو مو تے ونو گو لبونا گوتا وڑو بگی بو دو درو چو دی شیر لا محمد خان خیر صرف شروعات ہے اللہ تعالیٰ دے خیر و خیریت آمین آمین او اللہ تعالیٰ دے دے کو دل خوش ہو لو خوشان کی عمر دے پورا چے دے غوشی او اسپیشلی اسپیشلی تھینکس ٹو کیپی کے بیوٹی چے اگے دمر ٹیم ریلیز تو روڈ نہ سا پچا سا دم اگانا چھ دے نو اگے دے پورا دیر دیر تھینک دیر میرے بونی چے اگے دمر ٹیم ریلیز تو اگا دیو کو او ٹو لو کتو کو کال ایڈوانس کی ڈیٹا او برا کی چھ دے دے خیر خیریت سرو کی او دل خوش ہو لے خبر ادا او زبدا وے میں جی دی گومت کی ہیڈ مین صابر خونو صابر علی تے زبے اسپیشل چل ٹول کا خبر کو ما ورون ایت کڑے بل کرون ایت کڑے نانو دے تا کور کی میلی اپ نا یلی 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 پدی کی ہوتا ز اسپیشل کھانا کو ما دوا تو اچھی ملا جی ٹیلی فون کرنا پوتی ملا جی مودی سوی کبیر دی ہوتا مطلب مونے چ خبر دتا ہے او بس سیوا سارا جی سیبا بالکل اب ڈیر موت چھو ڈیر موت چھو ڈول میں خیر سب نظر کی دی او نمبر بے روان بھی ہوئے وہ ڈول میں پہ نظر کے ہو سوتی اول ڈول نہ اول پہلا تھا او سلوم ہو بس خیر سے یہ وہ دادا ہے بلوں پر گرون دے او سبو مشان دے روپے دا تو سب خبر دے سب دی وچ ملے دا نو دو سو پکیا زری ہو کے او بڑے رہا اسد رحمان سنگی شی نورم رونا Thank you.